علیکم او ستړی مشه زه زه وکیل خان یم دا وخت د امریکا ټیکساس ایالت په هیوستن خار کې په هیلپ ټراپ سیمه کې ما او راوستي می تاسو ګلوبل حلال سوپر مارکیټ د دکان چې کم دن د زبی الله د افغانستان د زبی الله دی د ننګرهار سره تعلق ساتي اسلام علیکم سلام علیکم څنګه زبی الله زب څنګه ولته ویت خر زبی الله نو می صحیح واغسته کنه دکان تاسو دی کنه او سمره مودین په دې علاقه کې تاسو موږ په دکان په ډیر په خانه دی په مزخپل د تشپګ میشتنه خپل د دکان کې اوس دلته پاتې کیږم په دکان د دې هیستوري چې دا تقریبا ډیر په خانه دکان دی راستاسو کار کوي پکې نه زما خپل دی راستاسو کاروبار څنګه دی خله الحمدلله د خدای فضل دی راځه زبیولا چې ګورې تاسو دکان کې ګورې تاسو خدای روټي دا خدای کسړي چې په افغانه روټي دا خپل تیار وکړ تیار راځي نه دا بس دې مونږ یو بې پرې دا غي سره بس دا غوي مونږ ته راوړي ها دا پسو دا یو روټي پسو دا یو روټي په 3 روپۍ باندې په 3 روپۍ باندې مونږ سره نور هم شته سلو قسم روټي مونږ لرو دا خوشته دا کوم روټي دا دی باندې خو اتیش انچ روټي دا او دا چې کم دی نو لیکل دې پرې اتیش انچ روټي دا ماشا ته ماشوم په جړا شو بسکټ کې وسره دا وګوره او دې خو دې تاسو وګوره کنه دا روټي دی او الکه دغه پکې پراتې دي اکول دي پکې غوز کنه دا غوز دي ما غوړ روښته مې چې مات شي خو ماتې غینا انیوی نو چې دغه شی دا پکې ګور هغه کریمونم دي پکې کنه راشه کته دی او پکې سبزیم دي او میویم دي دانیم دي درځه بیولا دي بیولا سې بچ پک میشته زما وشوي دلته چې دا دکان زه سنبالو ما دا مې سنبال کړې شاته پکې نور شي زونه هم دي دکانونه چې کم نه نو زیاتره هلک راشه کې کاغم دي پکې په امریکا کې کاغم ملاویږي نه خو به گیوی خو کاغم پکشته انا دا پکې زغه دي اسی وتا په دې میرا نه یې شهره انا تاسو به پیژنې کاغ دي او دغه چې کم نه نور مسالې دي پکې او یاره ولاته واسه داسې لګی لکه په هیوستن کې چې دلته دې کې ګرځم لکه سړی چې په کلی وطن کې ګرځي او سوینده مسالې دي او دا بګه چې کوم ځای ویلا بيزي شو ما خو راوسته دی خو مې چې تاسو ته او خیمه پکې شاته چې کوم دی د غوخي دکان هم دی پکې روزي او هر یو شی پکې پروت ته تاسو کوي نه نو دکان پکې هیل کراپ کې دی او دا شانتینوم کومه تاسو شروع کې خو کالین نوم پکې دي دته وګوره لاسه او دا مې وداني دی پکې کاکا لګیا لري صفائی کې ګوره زبی الله سره چې کم نه د گاونډي ملک سړی کار هم کوي د سوینش سره تعلق ساتي نو زه به تاسو ته کوم چې سوره کسان روزګار کړي هغه کسان سره غوخه کټ کوي غوخه ولې سوینشان دی سره کار چې کوم کوي یاره د مکسیکو سره تعلق ساتون کې چړنیم دی پکې دا چړنا بم لیدري په امریکا کې چړنا په امریکا کې دم په ویزا راغلی دا بادام ته وګوره کنه دی بادام غره چا کړل دی لراش برابرۍ او پلی دی مون پلی دی وګوره دا مون پلی دی پکې او کنه او بیا پکې چې کم دی نو دغه پستا او کاشو کیشو څه شی وته نمونه را نه دی دا خبره چې مړی مې مچو چا شو تا او دا پکې چې کم دا پکې سر زر دی دې ته سر زر ویل کی دلته په امریکا کې مطلب دا چې ګران دی کنه مو په پاکستان ته دلته ما سیوانه غستل سیوان ډیر ګرانو کنه نو بس اسې مې اوسې ولاس کې واغسته اسې مې وکړه ته بوینا بوې مې کوم کې مې خدای مې بس مول شوما مو خدای خبر او چا شاډیم دی پکې راشه ته دیږي کنه او چا شاډیم دی پکې دا ټول شي زنه چې کم دی نو د زبی الله په دکان کې دی هر دکان کې ملاوي کې زبی الله دکان دلته کې چې کم دی نو د امریکا په هیوستن خار کې دی ټیکساس ایالت په هیوستن خار کې دی او هغه دا چې ورګدی راځنه نه پاره کې بیا به وسه زلړ شم دا غلې په سره کار کې شاته د غوخي دکان دی کاکا زی او راځي جارو مونږ زمو جارو مو خواله راوړي نه لکه مونږ چې کوم څه کړی دي ورګه زبی الله سره اوس کو تا وګوره تورې اوس کې شنه اوس کې نسواری اوس کې کنه دا نه نسواری سوری گولډن کنه دا پکې بل رنگ اوس کو سور قسم دي دا ټول چې کوم نن ته پوسټ کو کجوري دي پکې راشه کته دي کجوري کنه او دا بس بل سي او دا پکې ورته دي بلا کی سي کاتي دي زبی الله له ورته مخاله شنه چم دي پکې راشه شنه چېری پکې دا په هیوستن کې ملاویږي او دا پکې انځر دی کنه ته ټیکس چې وته ویل کیږي دا غشي دی انځر دی غزنوم غلط اخلم دا ځنه پکې استادان بیا باندې نمونه ټیکې نو خیر دی بس سم تاسو وته وای نه غوته وای غو زه وته دا غوې ما کنه او دا پکې سبد سپرات دی را کاری مې دې وساله ور کړل راکسه شه دا ام دی ها اوچکړې ام دی اوچکړې ام دا او چې مې وی اوس ورزم زبی الله له خپل ورزم غرا زنانه فارغه کی نو بیا با دری جی بی دی کنه د دې وسره وای ها زبی الله سره کسان سره کار کوي درې کسان کار کوي ها اصلا سلو او ټول خپل کسان دي کنه پر دې من سره یو چې د او
ها او یو چې د موږ سره دغه د موږ سره د امریکایي کار کوي امریکایي ده خاص او سیزونه استاد سٹور سپیشلټی سره کوي سړی ستاله راځي سره راځي زمونږ اصلان کې زمونږ سٹور چې ده دا خو د افغانانو سٹور ده د معلومه خبره ده په دې سره زمونږ دا سٹور چې ده موږ جله دا ګلوبل سٹور ده څنګه دینوم ګلوبل حلال سوپر مارکیټ ده او دا کم ذکر کې سوکتاله راتل غوړي چاته پته کرافت کې ده دا په هیل کرافت کې ده زمونږ سٹور او دلته چې ده ټول افغانان ته معلوم دی بل موږ سره چې دي موږ سره پاکستانی ائټم ډیر زیات دي نو دلته چې څومره اکثر موږ ته د پښتون ډیر راځي هغه کده لړ دي کده بر دي نو ټول پښتون موږ ته راځي ها کسٹمر دې پاره کا خیر دې کسٹمر دې پاره کا ته لړ او د بر چې کم نه ټول پښتون ول راځي د شانتي ما خو چې کوم شي نو دي ته خودل او ډیر لوخي لرګیم پکې پراته دي لوخي لرګی مطلب دا دی چې ار یو شی پکې ها ته خبره کاوه ګوړه دې مروړه را ګوړه 400 دې مروړه دا ګوړه چې دا ګوړه موږ سر موږ سر دوه ګوړې دي دا ګوړه چې دا موږ دا پیخاور نه راغله دا دا ګوړه دا پیخاور ګوړه دا دا پیخاور ګوړه او موږ چې دې موږ سر چې دې د لوزیانا چې څومره پښتانه دي ها کده لړ دې کده بر دې د پرابات نه دي سوابای نه دي پیخاور نه دي هغه موږ ته راځي کلین لوزیانا سره لري تاسو نو لوزیانا خو چې دا زمونږ تقریبا سلور غنټې لري دا سلور غنټې ها او کلین نه چې څومره پښتانه دي کلین چې زمونږ ډیر د سواد مرګري پراته دي هغه ټول د موږ ته راځي نو او موږ دا د سړي چې دا دا هغه د سړي را غون تم د موږ سره به پات کیږي مکسر پښتانه مرګري اندلته او نو ډیر ښه یو ډیر غون تا دا وطنې غون تا اندلته پات کیږي د سٹور کې پات کیږي کنه ولې کړی موږ راځو خو کور ته ځم به چې هغه ملمانه راشي بس به موږ سره ځي کور ته موږ سره صحیح سمه تاسو کسٹمر پاره کې خیر غاکو پاره کې یو خدا ګوړه شو دا وی چې کم دین رااله د پیښور ناراضي دغه مخامخ تاسو کته زبی الله سی وی او ټول چې کم دین او زبی الله سی ډیر یار با شوم ده کنه ډیر خلک هم پیژني ډیر هغه کوي دا پکې راشه کده پکې بل شی ملوي دا دا څه شی پروت دا دا د جلال آباد نه د دې بخارونه موږ سره راځي دا د جلال آباد دي او دا چې دا کړې د موږ سره د کباب کړې دي ها دا بس موږ سره دوستان کباب کړې خو په امریکا کې خلک وبس لیوالي تاسو او تاسو دلته زبی الله سی موږ سره دا دي ها دا کباب کړې دي سیدا ولې کړې درنوم نه ها پدای ته کم ځنه وروړه کباب را کړې دا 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 پیخور نه راغله دا ها پیخور نه راغله پرشر کوکر هم دي سره غټه غټه کړو دغه دیخي دي دیګونه دیخي دي پرشر بخاري دي ها صحیح او غټ دکان دي کار دي خدي گزاره دي روان چې دي دا دا د جلال آباد ناراضي دا یو دانی دا ستلته دا خدا دا دا د جلال آباد ناراضي صحیح او موږ سره دا نور د ترموزونه شین دي اخوا تم دي موږ سره دا چې دي دا د ترکی ناراضي موږ سره ترکی ائټم زیات دي د ترکی نه ها صحیح نو اصلا دا سیکشن چې موږ دې کې دا سیکشن چې دا ګوره موږ سره اوس دا ګوره د انډیا نه راغلی کوم نه دا د انډیا ګوره دا او دا د پیښور ګوره دا پیښور موږ سره دوه قسمه ګوره دي دا جغرافي مطلب دا چې پیښور کریم خلک مصروفه ساتلی په هندستان کې دیم ساتلی او په افغانستان کې دیم خلک د ځان سره پر روزګار کړی دي صحیح صحیح ها دا سیکشن چې دا موږ سره دا اوس د انډین اکثر ائټم دي دوه سیکشن کې دي او دې سیکشن کې چې دي کې موږ سره ترکی شو ائټم دي دا ترکی ناراضي صحیح دا خو مې خو دا ترکی نه دا چې دا دې کې موږ سره پاکستانی ائټم دا مسالې دي ټولې دا مې مو خودل او چې میوي مې مو خودل چې میوي دا افغاني سیکشن افغاني سم مو خود افغانستان کې کم ځنه راځي چې میوي افغانستان کې چې میوي چې د موږ سره د افغانستان او چې میوي چې موږ سره دي د غین راځي خوست نه راځي د د غین د کم چې کم سرحدي ولایت دي د غین لکه دا او موږ سره د جنغوزی راځي ممیز راځي ها او د وچ اخروټ راځي اخروټ ارس دا د افغانستان بس اورس یو زبی الله سپتا سوای چې مطلب دا چې دا شیزونه د افغانستان پاکستان هم په پاکستان کې خلک مصروفه کړی دي هم په ترکی کې خلک مصروفه کړی دي هم په هندستان کې هم په افغانستان کې هم په نورز کې نو ډیر مننه کوم تاسو زبی الله سپ موږ تاسو دکانو کته الله دې پکې نور برکت واچي کیس چې دی اوس موږ سره دا کلچی دا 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 اوس دا چې دی دا د ریپورت نه راځي ښا پاکستان نه ریپورت نه راځي دا صحیح او خلک یو بل سره ډیر په مینه محبت پاتې دي ډیر زیات ډیر زیات ډیر زیات دلته چې دی دا خو چې دی خبرې دلته نشته ډیر زیات یو بل سره مینه محبت او ورولې غونته راځي او ته دکان کې چولاړم پدې جامو کې ولاړې زه بس تاسو راغلې زه تاسو کتل ما تاسو بهر ولې سم دا ډیر مننه زبی الله صاحب خو چاله اوسې ژوند دی زبی الله صاحب دکان دی دکان نوم درته وزل به وای زبی الله صاحب ګلوبل حلال سوپر مارکیټ او کوم ځای کې دی دا په هیل کرافت کې دی هیل کراپ مطلب کسو کو تراتل غوند سپتا څنګه بوي څنګه بدل لټي ټيليفون نمبر خو مور کا زبی الله تاسو خبره کوله تاسو ماته د کباب بار کې وخت چې کم دین دا بیف چپلی کباب او دغه شان چکن چپلی کباب بیف چپلی کباب دی دا لالا لالا چکن چپلی کباب دی او لالا چکن کرای دی دا چاینا اوس کړی دا چای دا چاره دا چې دی دا یو دوه زمنګ چې دی دوه پښتون ورونه دی یو چې دی د
د غینې ده د فټانه ده ها افریده ده د پخوانی قبایلی سیمه نه ها او پخوانی قبایلی سیمه خبر ورسې ده هغه د ننګرهار نه د جلال آباد نه نو هغه دوړو کمبینیشن باندې دا چې ده یو نوې برانډ جوړ کړ حلال ټیکزاس ټول ټیکزاس کې ده په لوزیانا کې په دې نږدې سټیټونو کې ده اوس هغه کې ده چې دا برانډ ورجینیا ته او نور کالیفورنیا ته دې ته مغزيږي نو دا او ډیر عین شه د پیښور ټیسټ ده کې تاسو جلال آباد ټیسټ کباب صحیح سمه ده ډېره مننه کوم تاسو موږ ته پته وي دا علاقه چې کوم ده نو زبیح الله صاحب وایي چې دا امریکا ټیکساس ایالت په هیوسټن د هیوسټن ښار په هیل کرافټ سیمه کې د ګلوبل سنم نوم درته ځو بیا ګلوبل حلال سپر مارکیټ ګلوبل حلال سپر مارکیټ صحیح ده تاسو ته مې وښودو دا موټرم پکې ولاړ دی همدا دې سره زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه تاسو چېرته هم یې بریالي اوسې خوشحاله اوسې ژوندي اوسې ګړندي اوسې او د لوی الله په امان.